علم صاحب هغه دغه ټولي کې مونږ سره ولاړو. هغه ورته وویل چې ته څوک یې؟ ته یو امی سړی یې، صرف یو څو دغه به دې اورېدلي. زه ملا یم، ما ته د دې هر څه پته ده، خو دا ما یو زر ځله اورېدلي دي دا خبرې، خو زه ده ته څنګه ویم چې ته دا مه کوه، دا ما ته پته ده. صحیح ده، پرې چې د دې سړي ثواب وشي. صحیح ده، دی دا تعلیم کوي، دا خبره دی کوي، دا واوره. که تا اورېدلې مې، ته به دا نه وې چې دا خو ما اورېدلې ده. صحیح ده، نو دغه یو هغه پکې راغلی و سړی، لږ دغه و که نه، د عقل نه لږ لږ لرې لرې و که نه، ساده غوندې و. نو ما ته وایي چې بس ته به اوس دا وایې که نه، چې زموږ کامیابي په دین کې ده، او دا مونږ کې څنګه راځي، او به دا وایي ما ته پته ده. لکه دغه خلکو سره چې څوک زیاته مینه کوي که نه، نو هغه خلک په تا څنګه لګي؟ یاره دی کې چې کم سړی لاړ شي او هلته د هغه وخت پوره شي او بس وفات شي، بس د هغه خواړو سه بیا د هغه نشته مړه، د هغه خو ډایرک اینډ ډایرک بس هغه اړو ده تپوس نشته بیا د هغه جنت ته ځي په قبر کې، د سر هغه نه تپوس ته دی. دا ارمان دې شرته کړی و چې مال دې الله پاک په دغه لار کې کم دی. موږ خو وایو چې په داسې ځای کې یا چېرته عمرې لزو، یا چېرته حج له لاړ شو، اول ته الله پاکم بس روح پوره کړي، یا چېرته په تب یا نیک کار پسې ځو، اول ته همم څه خبره نه ده. ګورې کله کله زه سوچ کوم که نه، زه یم ستاسو زیاتر دا چې کوم خبرې دي، دا زیاتر ډېرې دي د دین طرف ته مایلې دي. زه خپله زه دا وګوره، زه دا دی دا زما دا دا د شوبیز د سړي دا دغه دا زما خوښ دی دا شی نه. زه د دې سیزونو بس دغه یم طلبکار یم، دا ږیره دا ټوپۍ دا سپینه جوړه دا زما خوښ دی. صحیح، ګینې زه پینټ شړه مچولی شم، صحیح مشین کړي ګیره کې هم ګرځېدی شم. ولې ما به ویل چې یار زه خو په شوبیس کې راځم، زما دې سیزونو سره سویمه ده. صحیح زه چې زه زور اخوا ما زه دې خوا دا قدرت کار دی چې ما دې خوا راکوي، زه په ځان نه پوهېږم، او بس زه د دې خو خلکو دغه ستاسو یو تصویر ما کتلی وو چې تاسو هغه د آرمي صدقه اچولې وو، جنت اچولې وو، دی داسې حساب وو. زما هغه هم خوښه ده، وردي. ها وردي، وردي هغه وردي نه و، الان کې زما فیسبوک به بندولو که نه، نو ما بیا ویل ریکوست مې وکړو چې بای دا وردي نه ده فوجي، دا چې تاسو په دې غلطېږي، دې ته وایي دا د ښکاریانو وردي وه، د فوجي وردی هیرو پکې ښکارېدی. دا چې کوم ښکار لځي څوک ښکاریان نه دي، او وګړو ټوپک چې وسړی دا وردی هغې چې خو دوی بس ورته سوچ نه کړی، دوی چې دا جوړ دی فوجي ورته، زما د هغې فیسبوک یې بلاک کړی، او هغه بس بیا بند شو. صحیح بیا کولو نه کړل. زه ډېره مهرباني، مونږ ګپو لګولو، او بیا دې په خیره خیره کې د هغه خبره مو که چې یاره هغه نه واوړی که نه، هغه پسې ګوره دا سړی پسې شي چې کوم سړی کې څه پیدا وي تاسو ته پکې څه خیر ملاویږي که نه. صحیح ده، د عوامو ته وایم د دا سړي شرپسند سړي پسې تاسو ولې کېږئ؟ دا خو شرپسند دی، دا خو نن یو پسې لګیا دی، سبا بل پسې لګیا دی، د دې خو دغه دغه کار دی. نو د ده کې ستاسو پیدا څه ده؟ هسې خبره ده چې پیدا هم پسې کې نه وي، نو بیا مرازي په دی سړي پسې ودرېږئ اما روکې کې بس فرېږي دی. زه ډېره مهرباني ښه، او مزه وکړه ګپ مو لګولو، او که بیا چېرته ټایم ملو شو بیا به راشو، بیا به در سره ګپ ولګو. صحیح، بس ډېر مهرباني، خوشحاله اوسې. خوشحاله اوسې، مننه. الله قدرمندو کتونکو، د هوشیال الله سره خبرې اترې وکړې، د هغې د زوړ ژوند د هغه چې کوم دوی به په تبلیغ کې وخت تېر کړی و، په هغې باندې مو سره خبرې اترې وکړې. چې هر چا ته اوسې الله هم خوشحاله ساته، تل بریالي اوسې. د لوی الله پامان.